دا هم مسله ده چې موږ به څنګه پیژنو چې دا چاخواله چې ورځي چې دا کوډګر دی او دا جادوګر دی او دا نجومي دی دا پالګر دی دی به څنګه پیژنې زه به درته دوی بعض علامات او یو څو نښې درته وښیم دا نښې دې په چا کې ولیدې نو پوه شه چې دا سړی باطل پرست دی جادوګر کوډګر دی د ټولو نه غټه نښه اولنۍ هغه چې د دې مخ نه پته لګي چې دا سړی برابر نه دی د دې مخ نه پته لګي الله سبحانه وتعالی د خپلو ملګرو او کوم چې اولیاء الله دي د هغوی په مخ کې یو نور اچولی چې کله ورته انسان ګوري زړه یې مطمئن کېږي او دغه خبیثانو د مخونو ته چې ګوري نو سړي له یو قسمه الټۍ هم ورځي کرکه یې سړي په زړه کې پیدا کېږي بل چې غزي ته ورننوځي سړی پیژني داسې لوګي پکې لګېدلي او اکثر تورې کپړې ځوړندې کړي ځای په ځای دیوالونو ته تورې چړلې اچولي او پردې ځوړندې کړي نو د شکل نه ته معلومولی شي که الله تعالی دا بصیرت در کړی یاله چې په خپله ته موحد نو چې اوس په خپله یو سړي عقیده خرابوي دی به هغه څه معلوم کړي دویمه نښه یې غټه دا ده چې د بیمار نه د هغه د نوم تپوس کوي او د مور د نوم تپوس دې کوي ستا د مور وایي څه نوم دی چې د مور نوم یې دنه معلوم کړو که نه پوه شي دا سړی بیمار دی ځکه چې په علاج کې د مور نوم ته څه ضرورت دی چې د مور نوم معلوموي دغه شان درېیمه نښه یې دا ده چې کله یې دا خبرې کولې چې په مستقبل کې به ته داسې کې او موږ ته هغه ځای معلوم دی او موږ به هغه سړی داسې کو او هغه به په مستقبل کې دا کوي پوه شي چې دا خبرې کله کولې دا جادوګر کوډګر خبیث دی دی د علم الغیب دعوه کوي څلورمه نښه یې دا ده اکثر وینه د وینې مطالبه کوي وینه به راوړي یا په پاڼه باندې وینه ولګوي یا په یو کاغذ باندې وینه ولګوي کله وایي دا به په اوبو کې اچوي کله وایي دا به په المارۍ کې کښېږدي کله وایي په خاورو کې به یې ښخ کړي کله وایي سیزي به یې چې کله درته هم دا قصې کولې پوه شو چې دا څه دی دا جادوګر دی پنځمه نښه یې دا ده چې داسې منتر به وایي چې ته به پرې نه پوهېږې داسې منتر به وایي چې ته به پرې نه پوهېږې ځکه چې کله د باندې هم څوک دم اچوي نو دا ورته وایه په زور یې وایه په زور یې وایه ځکه دم شروط موږ ذکر کړي یو پکې دی چې هغه به په واضحه ژبه کې چې ته پوهېږي چې دی څه وایي نو دوی هغه منترې ورته کې وایي شپږمه نښه دا ده لیکل به داسې کوي چې ته به پرې نه پوهېږې 4 ولیکي او 5 ولیکي او څه کرښې جوړې کړي او په منځ کې به کې څه شکل جوړ کړي د یو ځناور یا د یو انسان او داسې نور څه لیکي پوه شي چې دا سړی جادوګر دی اوومه نښه دا ده چې د سړي نه او د بیمار نه کله ورته وایي ویښته به راوړي او یا د پلاني ټوپۍ به راوړي او یا د هغه پرتوګ به راوړي او یا د هغه پلاني بنین به راوړي نو پوه شي چې دا خبیث جادوګر دی لکه چې علاج کې دې خبرو ته څه ضرورت دی چې سړی قرآني علاج کوي دې خبرو ته ضرورت څه دی د پلاني په ټوپۍ او په بنین او په پرتوګ او په ویښتو ته څه کوي خو دی به دا اثرات غواړي اتمه نښه یې دا ده یو خاص حیوان به د ذکر کی څاروی او په خاص طریقه به حلالی توره چرګه به حلاله کی کله به حلاله کی د ماښام د منځه نه بعد په پلاني کنډر یا پلاني هدیره کې پوه شي دا خبیث جادوګر دی اوس تورې چرګې په علاج کې څه کار دی او بیا د توره چرګه حلالول نو کله به کې داسې وایي چې دا به حلاله کې حلالولو په ټیم کې به وایي چې د پلاني پیري په نوم باندې نو په کفر او په شرک کې ښه واچوي بیا د ټیم خاص کول او مقبره او کنډر خاص کول او پلاني شړځي کې ولې
نهمه نښه دا ده چې کله به درته داسې کار وښیي چې ته یې کولی نه شي. لکه هغه یو کس لګیا و ما ته ویلي چې 11 منګکان به د ماسپښین د منځه نه بعد نیسي. په دې کې د دوی چل دی چې 11 منګکان ماسپښین منځه نه بعد کوم ځای کې برابري نه ته پسې بیا ورشي چې خو ونه شو چې ونه شو زه خو به دغې نه کېږي ته لږې پیسې ډېرې کوه موږ به زور ورکړو نو بغیر دغې نه به یې وکړو نه خبر هغه ځای ته برابر کړي. کله به څه وایي تا ته وایي صحیح ده دا کار وشو خو داسې ده چې اسمان ته به نه ګورې 100 ورځې به اسمان ته نه ګورې. دا خو داسې خبره ده چې ډېره ګرانه ده نو بیا چې دی 100 ورځې بعد ورشي وایي څه حالت وي نه دي ښه شي تا به وایي کتلي خو کتلي نو بیا موږ پسې خوله چینګه کې را روان شي چې علاج ونه شو که نه نه خو ته کله به ورته وایي په لختي به نه وړي یو میاشت او زموږ علاقو کې خو ټول دغه لختي دی ولي دي او دا قیسې دلته یو میاشت به نه وړي. کله د انسان په ذهن کې یو ځای کې خفه وړي الله دا خو پلاني صاحب ما ته ویلي چې ته به یو میاشت نه وړي بیا چې ورشي هغه ورته بس غلطي ستاسو دی نو اوس موږ څه وکړو نو داسې کارونه به ښایي چې هغه کولی نه شي یو سړی. 10مه نښه دا ده چې په دې خبرو کې دی غیر الله ته چغې وایي چې کله دې واورېدو یا رسول الله یا فاطمه یا بدوح یا کدوح شیطانانو ته کله اواز کوي نو پوه د سړی جادوګر دی. 11مه نښه دا ده چې کله تا ته داسې ووایي چې سترګې بندې که او دا ما ته وایي چې ته صحیح نه دا جادوګر دی. 12مه نښه دا ده چې کله دا ووایي چې ما سره پیریان دي او ستا دا کار به اسان شي پوه شه دا جادوګر دی. 14مه نښه دا ده چې کله درته دا ووایي چې ما سره خاص دم دی او صرف په پتا چوم او څوک خبر نه کړي داسې وایي اکثر خلکو ته څوک خبر نه کړي ستا دپاره به استعمالو پوه شي چې دا خبیث په خپله بیمار دی. 14مه نښه دا ده اکثر بیمار ته وایي یو څو ورځې به مونځ نه کوې لکه خاص ورځې به مونځ نه کوې ته د مانځه نه یې منع کړي. 15مه نښه هغه دا ده چې اکثر پاڼې او کاغذونه سړي له ورکوي وي دا به په کور کې لوګی کوي یا پلاني ځای کې به یې لوګی کوي. 14مه نښه دا ده چې اکثر په کپړو باندې سړي ته منتري لیکي او دا کپړه به پلاني ورځ استعمالوي او دا به پلاني ورځ استعمالوي. دا شان یو نښه دا ده چې څه شی سړي له ورکي دا به په خاورو کې ښخ کړي پلاني ځای کې به یې ښخ کړي یا د پلاني قبر سر ته به یې کېږدي یا خپو ته به یې کېږدي هلته به یې ښخ کړي. الله دې موږ د دې جرم نه او د دې کفر نه دې الله موږ ساتي.